Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zim sasu rosta tu malgare. Amar rahmat sawabiyal. Amar rahmat sawabiyal sasu dun khidmat ke adir de. Anan la khaira ragali station la gata du airport tu da malgare Pakistan tawane tu kirkhana. De sar mulaqat kum. Radi de sar mulaqat tu kai de deso al wali do Pakistan ta logo baraki. Ah tu kirkhan sir wali. Assalamu alaikum. Sangat le rumo khay feriyat te. بس نن د حماس خان روان دی پاکستان ته نه زمانه را سړی روان دی پاکستان ته اوس راغی بس ولاری بس تا ایرپورټ ته دو ان شاء الله تعالی نن روان دی او یا د ځان له سوو د بل فلایټ ته کوم ایرلاین نه تا ترکیش ایرلاین نه ا ترکیش ایرلاین دی او د واغان کې یاد ساتي چې په خیر خیر تر اوسه ان شاء الله تعالی او زرا شي د ایرپورټ د نظارې ورته مو او ایرپورټ ته دو او مارکو کولو ایرپورټ ته وینس چې د ایرپورټ ته دو او دې سړی ورو سټکو تاسو به دا ویډیو وګورئ او امید لرم چې تاسو به ویډیو ډیر زیات خوښ هي ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او دته د واغانې کوچ دی الله پاک په خیر خیر واغانې کوچ الله په خیر خیر ته ورسې هدا سړی ولاړ دی هله کس دی سره لا دې راغست دی بس ته ولاړ یو ټیکټ نه څه کړی هله کا ټیکټ په سورې دغه ټیکټ 8 یورو دی 8 یورو باندې ټیکټ ته اجازه 16 یورو ها دا غټو بسونه دي دا دې کې 15 منټ کې ایرپورټ کې 15 منټ کې ایرپورټ تر سیس پراشي دغه دې بس رالی دا یې بس رالی خو دا راځه مانو کو جوشا په دې په کې راولم نو نیکست کوم کوم ویډیو یې کنا انو ابو احمد خان یا احمد خان مدد ته ان شاء الله تعالی پارتي رې کوي دینه بعد ورسې پسې د مونږ بیا فلایټ ته ان شاء الله ګورو چې په دې نومبر اند اند کې د ما فلایټ ته ان شاء الله خبر سره شیر کوم بیا اوبس دې دې سره الله په خیر سره بوزي دواګان کوی په خیر سره ولې وته انتظار کوي چې الله پاکه په خیر خیر سره وي امين دا اوس بس کروان شي د خیره او بس په سفر شي د خیره بس بس سٹارټ شي او اوس دو ایرپورټ تر خیره سړی ناس ته بس خولي ملي کرا ماته دي او سفر وکړو دا دغه څنګه چې خولي ملي درو چې شي غنه سم خپل رانه وي اصلا سړی به کو خراب کړی وي بس کروان او مخه ته لا کم تاسو شو کوم بس کې نه Popular Airport canal. टीवी वाले बस ने आडा हां दुमख के किस पोजीशन दे गाड़ी में लगवाना हां तो गाड़ी नवास पर पपोड़ो के जे नहीं तार सके गाड़ी में यार पपोड़ो को बोलदा कि फिल्म में लेफ्ट की नाले लेफ्ट तरफ नहीं शू اله کابل یې اوس په آی تھینک سیکنډ فلور ته خېجو او نور کاروای به تل کیږي ا بس اس په دغه نظر بورډینګ کیږي ان بعد به بیا د روانګي کوي مو وته او پسې کوي خیر اله کا بس الله پاک ته په خیر خیر سره سره کوي د وګانی پوي شي امين امين دا سړې لپټرا د لپټرا نه شو بټن نه کوي بټن نه ولې باندې شنو مو وی د لپټرا د پښه نه وچت شو په خاطر دا په کې بل تور دی انسان دې انسان دې نه دی رائډرز کته شي ها صح وینس والے ایرپورټ کې اور مخام خبر ایم تور کی شہر لین جادو دے لنیم سامان دلو نا یہ سامان مخام خبر اللہ لے خیر سامان سوا دے
سامان د تلې ته مخامخ کوم چې تلې ورګه صبر وکړه سوره دې 30 کیلو دا 30 کیلو یو بیگ دې او دا ماشومان را بیگ دې سوره دې یا هو 8 کیلو دا دې نو سوره شو سامان خو موږ سی واده الحمد لله سامان برابر دی 50 گرام 500 گرام تقریبا سیواره خو نور خبر پک لکه مکمل دی لبل ذخیره سامان خو دې د مونږ ته لو اوس مخامخ کی تو کش دغه تا کې شهر لاندې چې کم دغه لري ای بور یک تبو ان شاء الله ها دا دې مخامخ کی تاسو پاتې شي مخامخ وړه پورت دی دا د توکیر غندې ده چې اوس دغه وشو بورډنګ وشو د خیره او دې نه بعد به روانېږي دی پاره مې لوړ کړی دی دا ډکی اړم دی د کرونا د وایرس ته باره کې یو فارم دی بل ډکولي ای نه بعد به بیاره سخته د خیره دی ناستې هلته پیپر ډکی او دا وینې سپورټ کې زموږ نه یو سیو مخکې تاسو سره د ویډیو شیر کوم د خپل یوټیوب چینل نه احمد احمد صابیوال چینل نه تاسو سره ویډیو ملاویږي ا ویډیو وګورئ لایک کړئ شیئر کړئ ها دا پام په بالکل ښه چې کله سفر کوئی کاندې شي نه دا پام بدل در کې دا بکل کوئی دا څه شی واره کړي دا ستادې بارا کې شیارا د ما دانوم نه زره دې ملک ما ها او په دې رس پیدا شوی ما ها دې لکه ځای ما خپل سټیو کې راکې ها او چې لکه چاته سفر کې پکې مې کنه چې ته سفر کړ سفر پاکستان سفر کړ پاکستان بلان دې ها بل الله کم کیستو دا سړی اړم دی بس پیپر ډکی خیره او د دې نه بعد بس بیا روانګي ته سفر ته لږ ټایم دی 10 بجې فلایټ دی دا وینس ایرپورټ دی دا وینس ایرپورټ دا سړی وان شي د خیره بس تقریبا 10 منټه وته پاتې دي بس دا نه کیږي دا د خیره بورډ هم ارته وصله او دینه بعد یې رخصتي ته اخلو او بس ان شاء الله په بیا به تاسو سره دینه بعد پاکستان کې ملاقات کیږي او دا که په خیره کې سویل غواړي خلکو ته یاره بس دواګان کو چې الله به خیره سره ورسي او ورسایو ها او خیر خیر سره مې راوړي ان شاء الله مال دا کستر وان شو مال دې نه بعد وسر مې مخ کې نه شته دا خیر دې دای دې دا دې چې کړي هغه ته د نه کیږي دا وس لاري په کې ته دا د وینس ایرپورټ نو سره وتی دو ا ته کړم د خیر روزخت کې بس د خیر بس په نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله کې د شي تاسو سره ملاقات تل وکم پاکستان کې او بل مونږه تاسو نه اجازه غواړو او هر ځای خوشاله بال سي په دوغان کې میه ساتي او خپل احمد احمد سوال جوړ ورو اجازه ورکړي او الله نصارم او د خپل دې ته خیال ساتي الله امان